څخه راوړم او زه د بیډ بابا د قدم خاوره یم ځکه هره چغه پوښتنه راوړم چې هر مازدیګر مې بختور کا را باندې جوړ ګوره اختر کا لږه تادي کوه لږ زر کا مور بیټنیو له مې ورکه د بیټنیو وړوکو ډېره خوښه یم گل کتلیږي او بلبل ژاړي گل کتلیږي او بلبل ژاړي خزان ته وایي چې ګل مه کتلوه خزان ویل چې دا زه نه منمه ځکه چې زه یم د ګلونو قاتل د سرو غوټو د چمنونو قاتل د بلبلانو زخمو زړونو قاتل د ګل قاتل یم د سپرلو قاتل یم د ګل پسندو لیونو قاتل یم جبر کوم جبر عادت ته زما سپیرو بادو کې ډیر طاقت ته زما هسه به وژاړي چغار به وکړي مکړه هزار هسه هزار به وکړي دا زما کار او دا روزګار د زما وایم چې کله به لویږي راته بس د ګلونو انتظار د زما دغه ارزو داسې خو ډېر دي چې مې ولیدل په کاڼو د طنز داسې به څوک وي چې مې زخم د سینې وګوري او ما ته هم پته ده چې زه لرم غریزه لیجا ما ته هم پته ده چې زه لرم غریزه لیجا یاران د ما چیرې له بلې زاویې وګوري خپله ژبه خپل نصاب ورنه پردی شو خپل ژبه خپل نصاب ورنه پردی شو د خوشحال بابا کتاب ورنه پردی شو هم حجره هم رباب ورنه پردی شو اباسین غوندې دریاب ورنه پردی شو د سندرو انتخاب ورنه پردی شو پردی ډول او نغاره وهلی کېږي بې شعوره خلک ټول ورته ګډېږي وسلام چې هم هلته مې تمام افغانستان پور ستی شو هم هلته مې تمام افغانستان پور ستی شو هم دلته مې په ټوله پښتونخوا اور لګېدلی ما ولیده پښتو له پښتنو روانه وه ما ولیده پښتو له پښتنو روانه وه وی اوښکې په رخسار یې په سلګو روانه وه چې آسمانی جانان مې بیا مونده علیلا چې په خپلو قدمونو ګرځېدلم ډېره مننه آباد او دا چیزونو د سړي لباس اغوستی لنډغرو مذهبي لباس اغوستی هندوستان د جرمني لباس اغوستی خړ پښتون مې انګلیسي لباس اغوستی خپل بچی مې د پردي لباس اغوستی او ګیدړانو د زمري لباس اغوستی خیر دی که چیرې مې زړګی شو که نه د اشنا غم خو پکې ځای شو که نه خیر دی که چیرې مې زړګی شو که نه د اشنا غم خو پکې ځای شو که نه او تا چې له بامه په ګلونو ویشتو هغه سړی خو لیونی شو که نه او غمخار صاحب شعر ده چې موږ که خړ پړ یو خو شکر دی آزاد یو موږ که خړ پړ یو خو شکر دی آزاد یو د دې بعضو خو نسلونه غلامان وي دا به تر څو زه د خپل حق غوښتنه نه کوم ظهیر صاحب دا به تر څو زه د خپل حق غوښتنه نه کوم دا به تر څو د کلي خان په بیه کړی یم تا سره مې نشي مخته مه راځه تا سره مې نشي مخته مه راځه دومره دې وژلی بې حسابه یم خو بس داره له زړه خوري چې په چا بل باندې مې وژنې بس داره له زړه خوري چې په چا بل باندې مې وژنې ای تا ته مې سل وارې در بخلی د ژوندون مننه اسې رفي پریشان غر دی شاعرۍ په میدان اسې رفي پریشان غر دی شاعرۍ په میدان اسې رفي پریشان غر دی شاعرۍ په میدان چې ارمانی شي ورسره پریشان یو په دوه شي توفه ګجرې ته مه راوړه
غاړې کې ټوپک حجرې ته مه راوړه ژوند لره خطر ده مړه ورک دي تا چې په شونډو ژبه تېره کړله ما نه دې زده خبره یېره کړله اوس په مې خود خلک په کاڼو ولي له ځان مې جوړه پخه بیره کړله او د ښار ظلمي کوي د ښار د جنکو ډولونه د ښار ظلمي کوي د ښار د جنکو ډولونه کلي ته راسه که خودسري پښتانه لټوي راځي او موږ دعا کوو چې خدای دې دویم جلدم راولي او بیټني شاعران دې خدای ډېر کړي او تر ټولو زیاته د افتخار خبره چې زما دپاره دا هغه دا ده چې زه پنجاب کې یم او دلته د پښتنو شاعرانو د تذکرې غونډه ده دا زما دپاره د ډېر زیات افتخار وړ خبره ده او زه مطلب دا د بیټنیو چې کومه دا ادبي غورځنګ دی و دوی ته زه په دواړو لاسو سلام کوم او زه فخر ورباندې کوم چې په پنجاب کې دلته نن پښتانه شاعران را یو ځای سوي دي او د پښتو شعرونه وایي دا ډېره لویه خبره اے مسافره بیا بکړې پسې ارمان راځه سپرلی راغلی راشنه شوي دي ګلان راځه داسې په نیمه لار کې ما په بیلتانه مه سپاره ای را په خلا شه زړه نه وباسه شیطان راځه لاس په سر د ژوندانه شاته ولاړ یم د یو ستړي دیواله شاته ولاړ یم د خپل کور دننه لار مې مونده نه کړه زه له هغسې د ورک شاته ولاړ یم شېرعلي صاحب خبره دا نه ده چې ما ته غدار ولې وایي خبره دا نه ده چې ما ته غدار ولې وایي خو ارمان دا چې غداران را باندې تور لګوي په یوه کاغذ مې یوه غزل ولیده بله ورځ په یوه کاغذ مې یوه غزل ولیده د ادب ناوې مې رښتیا چې په زلزل ولیده ترې شرمېدم چې ورکاته مې اوریاني حالت کې د ادب بام نه مې سر ښکته په لوېدل ولیده ومروره له قلم نه یې ګیلې کولې له غریو نه ډکه مې سلګو په جړېدل ولیده ویل یې کړم نه چې د کلمه بې پردې دې کړمه څومره ښایسته وم بدنما د زمانې دې کړمه ای راشه فلسفه چې د ژوندون درته وښایم ای راشه فلسفه چې د ژوندون درته وښایم ای ژوند تېروه داسې لکه ګل په ویالې ټنډې داسې وي وخت او حالات بدل راځي ساده سړیه دا درته چا ویل چې دا وخت به دې تل داسې وي او تا به وخوري داسې نه ده خو لږ وار دی تا به وخوري داسې نه ده خو لږ وار دی دا هغه توره بلا ده چې چشتن خوري که څوک غواړي چې خاموش کړي په شپېلۍ کې اذانونه له دې ژبه زما پرې کړي له دې وګنډي غوږونه د پیرغل ښه په دې پوهه یم چې ستا د دیدن لارې بندې خو بیا درځم خپله نشه ماتوم نه منمه د غزلې مطلب چې او کړه دې سره غیر آباده د الفت زرخیزه ځمکه کړه دې سره غیر آباده د الفت زرخیزه ځمکه سپرلي راشي هسې تېر شي دلته بوټي نه ګلان شي او د ځمکې ټولې ونې خرڅې دې کړې د ځمکې ټولې ونې خرڅې دې کړې چېرته به درومي مرغان خولې لګوي او ای خیر دا که نامه د باچا خان نصاب کې نږدې نوی دا ای خیر دا که نامه د باچا خان نصاب کې نږدې پروا نشته بابا خو زموږ زړونو کې ګرځېږي په خپلې خړې پښتونخوا مې ډېره خوا بده شوه په خپلې خړې پښتونخوا مې ډېره خوا بده شوه څو ورځې تللی وم پنجاب مې کتو حق حیران شوم نه یو دا او نه دوه دي په هر قبر باندې ګرځي
نه یو دا او نه دوه دي په هر قبر باندې ګرځي یو کس چې هدیرې ته یو ورې ودرېږي بیا ودرېږي دا په ظاهره پښتانه چې ستایي دا په ظاهره پښتانه چې ستایي دې سړي مونږ پورې حمله کړې ده ما علي خان نه یاران ځکه تښتي ما علي خان نه یاران ځکه تښتي هره خبره مې صفا کړې ده وای سوای زړه مې نن د اور غوندې بلیږي وای سوای زړه مې نن د اور غوندې بلیږي ستا د مړو سترګو کاته چې په ما کېږي رنګ مې داسې زیړ لکه د زیړې پاڼې وخود رنګ مې داسې زیړ لکه د زیړې پاڼې وخود ای ناترسه تا تر اوسه درس رکېږي ناشنا که غړی د غورځنګ نه یې نو نه دې نه که نغندنه به یې نه کوي دا څه کوي د میله چرته نشته دلته ونې سختې لارې د میله چرته نشته دلته ونې سختې لارې دا ژوند لکه مزل دی په ازغنې سختې لارې او رمه به دې د خیال پکې همداسې سور به نه وي مرستیاله په دې غره کې د یو چا د مرګ نه پس وسلام مین په انتظار ټوله ورځ تېره تر ماښام وي راځي خو چې یار کلي ته تر شا ګوري بیا وزاړي دا سړی بېشکه جنتي به وي دا سړی بېشکه جنتي به وي زړه له تل چې بل تاوان ته وګوري زړه له تل چې بل تاوان ته وګوري مشکل داسې آئینه انتخاب مشکل داسې آئینه انتخاب تور خلق سپین سپین خلق تور ښکاروي فضل د اوس چې درګوره زمر هم اوس کې پښتو ماتېږي چې ماتېدې را ماتېدې پښتو دې نه ماتېده थोड़ा सामने सर थोड़ा